صرافي چې په افغانستان او سیمه کې د یوې نیمې پیړۍ راهیسې د پیسو د لیږد رالیږد دودیز مالي سیستم دی، په پاکستان کې یې هم د عصري بانکوالۍ سره څنګ پر څنګ تر دې دمه دوام کړی دی. د پېښور په بورډ، کارخانو، چوکیادګار او نور بېلابېلو مارکیټونو کې دا مهال افغان صرافان فعالیت لري او د پیسو د ادلون بدلون له لارې ګټه وټه کوي، خو دوی وایي د لایسنس یا کارت نه درلودلو له کبله په خلاص مټ خپله دنده نشي ترسره کولی. زموږ سره لایسنس نشته ټولو افغانانو ته، ځکه چې بانک ته بانک سټیټ بانک موږ ته وایي چې که تاسو لایسنس غواړئ نو تاسو 15 کروړه راکلدارې موږ سره جمع کوي، نو ته په تاسو سره باید لایسنس درکوو. هغه هم افغانانو ته نه ورکوي، پاکستاني کس ورکوي. او که مونږ دلته اخلو، که ډالر اخلو یا پاؤنډ اخلو یا به یورو اخلو، دلته حکومت راځي، ډېر مشکل ده، موږ ته ستونزې جوړوي. اف آی والا راځي بار بار، ټول چوکیادګار صرافان نیسي، دلته نیسي، او غټ موږ ته مشکل جوړ شوی. مونږ دلته وخت نه دغه افغانیو کاروبار کوو، تقریبا 15 کاله وشو د افغانیو ډالر دلته بدلیږي پاکستان کې. په چوکیادګار کې 80% صرافي د افغانانو له لوري کیږي. په دې بازار کې موجود افغان سوداګر د غیر قانوني کاروبار د تورونو لاندې د پاکستاني چارواکو له لوري نیول کیږي، او همدا لامل دی چې دوی په آزاده ډول سوداګري نشي کولی. د پاکستان مالی تورم او د حکومت له لوري ځینې کاري بندیزونو د دغو صرافانو د سوداګرۍ په مخه کې خنډونه راولاړ کړي. دوی له حکومت غوښتنه کوي چې د روزګار په برخه کې دی ورته د اسانتیاو پیدا کولو په موخه کارتونه ورکړي. څو ځلې بلکې څو کاله وشو موږ دا درخواست ورکوو حکومتونو له چې دا کم دلته چې صرافان دي، یو خو دا د غټې سرمایه والا خلک نه دي، د دوی کم چې شرط دي، اصول دي، د لایسنس اخیستلو ډېر سخت دي. نو موږ خپل څو ځل دوی ته وویلې چې دوی دپاره کار اسان که دوی له سي کټګري لایسنس ورکړه، لکه څنګه چې په هوټلو کې، یا دې موږ به د سټیټ بینکونو سره ټچ کې دې ځای کې دوی سره دې موږ وتړل شو چې موږ اخیستل خرڅول کوو، مازیګر به هغوی سره خپل دغه کوو، یا دې موږ له داسې یو په اسانه توګه باندې بل سي کټګري لایسنس راکړي چې دا ټول خلک آزاد شي کاروبار کوي، دوی ته به مان ساتي ریکارډ به ورته ملاویږي او د خلکو ته به د کاروبار هم اسانتي وي. حکومت ته خواست کو چې په هر رقم کېږي صرافانو سره ګزاره وکړي. صرافان د حکومت لخوا هم تنګ دي، هره ورځ راځي او چاپي وایي. موږ څه غیر قانوني کار نه کوو، موږ وایو چې راشه موږ څه ته کښېنه، که موږ غیر قانوني کار کوو موږ بند کړه، او موږ خپله مزدوري کوو. دا 10 پیسې 15 پیسې د نه یې واخلو په بلې خرڅ کړو، بل نه یې واخلو په بلې خرڅ کړو، د ورځې یا 15 زره روپۍ وګټو یا تاوان وکړو، بیا کور ته ځو. هغوی وایي تاسې لایسنس واخلئ، موږ ته لایسنس نه ملاویږي. لایسنس چې دا دلته ډېر قیمته ده. موږ حکومت نه دا خواست کوو چې موږ ته داسې یو شی راکړي چې د موږ کار هم پرې کېږي او دوی ته ټیکس هم موږ ورکړو. د خیبر پختونخوا د فدرالي تحقیقاتي ادارې مشر نثار احمد خان په دې اړوند امریکا غږ ته وویل چې د پاکستان د دولتي بانک له جواز پرته که څوک هم د حوالې او یا د پیسو د تبادلې غیر قانوني کاروبار کوي، د پاکستان د بهرنیو قانوني مقرراتو له مخې به ورسره چلند کیږي. مسکا ساپۍ، امریکا غږ، پېښور.